که څه هم په قطر کې له طالبانو سره د افغان حکومت د استازو سیسیونو غونډه په خپل وخت تر سره نشوه او د بیا جوړېدو یا نه جوړېدو په اړه هم دقیق څه نه ویل کېږي، خو د افغان حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د مصالحې د رهبری شورا د موجودیت په دوام ټینګار کوي. عبدالله د دوشنبې په ورځ د وزیرانو شورا تر غونډې د مخه رسنیو ته په خبرو کې وویل چې د شورا د سولې په مذاکراتو کې لکه د قطر په غونډه کې د افغانانو د واحد غږ له تمثیلولو سره مرسته کوي. در برای نزدیک شدن نظریات مردم افغانستان به ارتباط مسائل صلح و گفتگو و مصالحه و یک صدای واحد از مردم افغانستان، صدای برحق مردم افغانستان تمثیل شود، اگر در گفتگوهای رو در روست، اگر در مذاکره است، اگر در بحثایی که صورت میگیره شبیه بحثی که قرار بود در قطر صورت میگیره. عبدالله ټینګار کوي چې افغان حکومت به د سولې د مذاکرو په برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکوي. نوموړي د قطر د غونډې د لغوه کېدلو لامل ناسم مدیریت وګاړه، خو په دې اړه یې ډېر جزئیات ورنه کړل. متاسفانه به نسبت سوی مدیریتی که صورت گرفت، یک زمینه که برای گفتگو و برای بحث در قطر ایجاد شده بود، او زمینه بر هم خورد. بازم مردم افغانستان آمادگی را دارند که در وقتی که به ترتیب به مراتب بهتر زمینه بحث و گفتگو مساعد شود و نمایندگی خوب از دولت و مردم افغانستان صورت بگیره. د مصالحې د رهبری شورا د قطر غونډې ته د تیاریو او مشورې په هدف د افغان حکومت لخوا جوړه شوه، خو دغه غونډه چې ټاکل شوې وه د روانې میلادي میاشتې له 19 تر 21 نیټې پورې په دوحه کې جوړه شي، ظاهرا د افغان حکومت لخوا د وړاندې شوې لیست پر سر د اختلافونو په یاد غونډه کې د افغان حکومت پلاوی د دریځ د ترنګوالي له امله لغوه او یا هم ځنډول شوې ده.